ته چیرته یې ته چیرته یې where are you where are you زه په کور کې یم زه په کور کې یم I am at home I am at home آیا ته په انګلیسي خبرې کولی شې آیا ته په انګلیسي خبرې کولی شې Do you speak English Do you speak English لږ لیکن نه ډېر ښه لږ لیکن نه ډېر ښه A little but not very well A little لږ but not very well لیکن نه ډېر ښه د څومره وخت راهیسې دلته یې د څومره وخت راهیسې دلته یې How long have you been here How long have you been here 3 میاشتې کېږي 3 میاشتې کېږي It has been 3 months It has been 3 months ته څه کوې ته څه کوې What do you do What do you do زه یو استاد یم زه یو استاد یم I am a teacher I am a teacher ته څه تدریس کوې ته څه تدریس کوې What do you teach What do you teach زه انګلیسي تدریس کوم زه انګلیسي تدریس کوم I teach English I teach English teach ویل کېږي تدریس کول ته صحیح ده ستا تنخوا څومره ده ستا تنخوا څومره ده How much is your salary How much is your salary 15,000 ده 15,000 ده It is 15,000 It is 15,000 salary دوستانو ویل کېږي تنخوا ته څو کلن یې څو کلن یې How old are you How old are you زه 18 کلن یم زه 18 کلن یم I am 18 years old I am 18 years old او داس هم ویلی شي I am 18 کله چې تاسو ووایئ چې څو کلن یې نو ته لنډ ورته ویلی شي I am 18 دا صحیح ده صحیح ده دواړه جملې صحیح دي په دې کې تاسو هر یو استعمالولی شئ آیا ته پوهیږي څو بجې دي آیا ته پوهیږي څو بجې دي Do you know what time it is Do you know what time it is زیاتره خلک وایي چې what time is it That's wrong You have to say what time it is لس باندې 4 بجې دي لس باندې 4 بجې دي نو دا مونږ څنګه